لیکن دن با بیا حق سری لووت ورکوی چاگه ده زلزلو خل ده او انور را می توفینا خوی جور تاسو پخپلایی نی چی سی کردی او سبا کردی ما اللہ و محمد رسول الله چی دنن تاریخ پرمات سلو را نیمی دیگستی او تقریبا تل شلک از ما خپلی لگی دوری دشتو ودان برازی وقتان زیده فدی دشتو ودان برازی باچا خانی برازی دشتون چوکی چا تلوست پندونه ده تما یاد کرده او دغه ده تحصیل نازیم چه ستاسو زمنگ ده زلزلو پیسی ستاسو زمنگ ده پندونه پیسی زمنگ ده دیوله ده چرمینانو پیسی د دې کونسلرانو پیسې د هغې خپل د تحصیل ای ډي پي دا ټول غړپ غړپ او خېټې تاتېلي دي خو زه په دې خبره نه پوهېږم چې بل اعتماد به پې تاسو څه کوئ لکه نن به بیا حق سړي له ووټ ورکوئ چې هغه د زلزلو غل دی او هغه نور رمي توپونه خو یې جوړ تاسو په خپله یینې چې څه کړي او څه به کوي دا ټولې ورته معلومې دي نو که په دې دپاره آو بشیر تو گئے ماں دے بشیر تو زمین نہ خم آلو میری تا را جماعت اسلامی لوگا جا رو رو آگا تا مویا ماں چھتا و سنگاب نازیم ہوئے دالا بھی کول پاس اول اپا غٹے و ولے و درنے و سپکے آر سدہ تا معلوم دی پتے دا برا بتا دا اسلام بنانگار دا قار بنانگار دا دے ملک بنانگار او د خدای او د رسول ګناګار به یې کنا چې د دغه عمل با وجود چې څه تا ته معلوم دي ټوله ووټ ورکوي او د خلکو له نه وله ووټ غواړي هغه سړی به د جهنم په لر سر کې پروت وي منافقان دي ګورې بیا د هغه په خوله به دغه له ووټ نه ورکوئ زه خو په دې خبره نه پوهېږم چې سړی ملي ته ورم سړی پېژنې ذهني ته ورم سړی پېژنې داغه کردار پېژني داغه عمل پېژني داغه ډاکې پېژني داغه غونډګیري پېژني او د هغې دپاره به بیا دی د هغه په دې تشه خوله د منافقت په اسلام دوکه کېږي ووټه ورکوي نو دا به تاسو د خدای جرمداره یې که نه تاسو باندې به د خدای قهر نه ورېږي بیا او دا بله د چاپوړي ده ډېره چې ووټ ورکوئ دا خودکشي ده که نه ده تازو نتا پوش کو ماں خود کشی دا کنی دا دا شپارا سو روپو دا غورو تی با نن پر پیس بکور کری دی دا نن پر نه هزار خرچی گی شپارا سو نه نه هزار تطلی دی دا شن روپو دا دوائی پلتا پر نه هزار وز خرچی گی او د 500 روپو چینی نه نه په 300 خرچيږي او د 300 ترول نه نه په 3000 زره خرچيږي او د شنو او د لاتو روپو ټماټر کیلو په 1.5 سر خرچيږي او د 500 روپو پټول نه تر په 200 خرچيږي یا له خدای کوم وختانو بلبل ځان څه کوم قهر راولای اوس په دا بیرته دغه درې چونده کوي په ځان باندې نو دا خودکشی ده کنه ده دا ده ده قوم سزاته ده کنه دا ده زم سجورم ده کنه ده او دا ده خودکشی نه زیاده ده کنه ده نو که دیله ورکوی اسم ده ما خیال نده اگو پخپن منسکی تخشنه کار کنه ده پینجه پینجه اولاس لسوتونه باخلی او یو تلوشپک زی ولار لی تلوشپک بوتونه با هر یو والی او جیبا نور ده قام پیجاندلی دی خستاشو به نظر که راولم دیر زما به چیزی چیدی چنه نه ماغه جنډي شرمی کی نه شه مولا پکا ده جنډي ودر ولی دي دې منګه خو دروغ نه و منګه سې ته مسلمان وایو چې دا دې قام حق نه غالي دا دې قام حق واخلي او دې قام له راولې ته دې قام نه لګې دې سې ته مسلمان وایو دا دې قام بچی حق بچی ته ورسې دې له ایجوکیشن بندوباسو کی دې له ته هلته د بیماری بندوباسو کی
دا له د لیدت بندوبست وکړي، دا له د پیزار بندوبست وکړي، دا له په دې ملک کې پټري جوړه کړي. مربله کمره زما ده، وړي له اور ته، په لاور کې پټري شته ده، بجلی زما ده او بلیږي په لاور کې. هلته کې مس روپۍ مک ورکوي او دلته په ماله دېرش روپۍ راکوي. بجلی م راته نشتې ده، دوه لکه روپۍ بیل م راپسې راځي. دا ټولې مسلې چې دي، دا ټول ستاسو د مخې دي، د خدای په خاطر. هغه پورې موږ ابادېدی نه شو، دا لپورې موږ خپل حق نه شو اخیستی، دا لپورې موږ د خپلو وسایلو اختیار نه شو اخیستی، چې د څو پورې موږ اتفاق نه یې کړی او انتطاب یې د دې کور سره مو نه کوو. دا ستاسو د کلي د ګټې او د تاوان کونسلران دي، دا ستاسو د کلي د ابادۍ او د خوشحالۍ کونسلران دي، دا ستاسو د حقوقو د غوښتو کونسلران دي او د تحصیل ناظم دي. تاسو به د دې تبدیلي وی نه یو، ځکه چې ټولو کړی ده. نن د صوباړې په مرکز کې حکومت و، په صوبه کې حکومت و، بغیر د عذاب نه راباندې بل شی نه دی مسلط شوی. او انشاءالله بله ورځ به د دې عذاب نه خلاص شو، خو الله دې تپو برباد کړي، الله دې مت خلاص کړي، د دې عذاب نه مې خدای خلاص کړي. وسه د جماعت اسلامي خو تاسو بیا بیا کتلي دي، دلته خو ډوبل څوک راغلي نه دي په دې بلدیاتو کې بغیر د جماعت اسلامي نه. نو دا تبدیلی به تاسو په دې محسوسوئ، تبدیلی به تاسو په دې محسوسوئ چې تاسو د عوامي نېشنل پارټۍ لاټین ده وخت ورکوئ. تاسو به یې وینئ که خیر وي، تاسو به د خپلې واټر سپلای خوند وینئ، تاسو به د خپلو کوڅو، تاسو د خپلو روډونو، تاسو د خپلې بجلیانو، تاسو د خپلو حقوقو، تاسو د تعلیم او د تحصیل او د جرګې او مرکې. دلته کې خو اوس خلک هغه جرګو کې هم ستاسو نه پیسونه خلک اهلي وایي، دومره دومره پیس کاو، دوه ګډان راول او درې حلال کاو، پنځه حلال کا. په نېشنل پارټۍ کې دا نشتې د کور نه اوسه صحبه راوړي، نېشنل پارټي دغه سي د ساده نېشنل پارټي ده. په من کې هغه خبرې هغه اترې نشته، له حاکم چې د نورو جماعتونو جماعت اسلامي والو مشوره کړل ده چې دا کافر دي، دا مونږ نه کوي، دا د قام دښمنان دي. نه، د قام دښمنان دغه خلک دي، د قام سره جنګېږي دا خلک وو. مونږ چې هلته وو په حقیقت کې د ویلیج کونسل ټکټ په ډال ډېره غټه خبره وه، خو په مشوره کې به هم دي دا خپله مشوره چې ونو په کمره کې بیا دننه کوله، بیا به چې په کمره کې څه کړو هغه به تا ته بار نه ویل، برنډې ته به راووته، په برنډه کې به راته بله وویله، او برنډې نه به چې بار کله بیا کوڅې ته ووته نو په کوڅه کې به بیا بله ویله. د دې یوه ژبه نه ده، د دې یو زبان نه دی، او په دې باندې زمونږ دا خلک پوه شو او دې حد ته ورسېده چې دا یوه لاره ده، دا یوه پالټي پاتې ده. د پښتنو کم از کم قانون اسلام نه کوي، نو د پښتون حق خو غواړي که نه، د پښتون ترقي خو غواړي که نه. تا له حیدر خان نه یونیورسټیانې جوړې کړې دي، تا له حیدر خان چې زمونږ اساتذه کرام دي د هغو بریډونه سیوا کړې دي، تا له حیدر خان چې زمونږ دا کم پولیس صاحبان دي د دې تنخواګانې سیوا کړې دي، په دې صوبه پسې خو دې ملنډې کوي. اوس مرګرو دا کم تو جنګ چې را روان دی، د ټرنارو مشران به خبرې کوي. بلدیات دي، بلدیات تاسو ته یو داسې سیستم راایستی دی چې مخکې به زمونږ ایم پی ایم این اے به هغه ته به ډېره علاقه په سر وه. دا ستاسو د درشل انصاف دی، دا ستاسو د درشل د کلي افسران دي، ستاسو ناظمان دي، ستاسو مشران دي. که چېرته تاسو په کلي کې مشري غواړئ او چې ستاسو دا 90% مسلې کمې دي، د خیره سدا ستاسو په درشل حل شي، نو په یک کس مارج به په 31 مارج باندې به په ناټین باندې وهرو وهي، او د خپل کنډیډیټ چې موږ کوم ودرول دي دا به ټول تاسو کامیاب کړي. عوامي نېشنل پارټي په دې صوبه کې غواړي چې دا پښتون قوم یو شي، او زمونږ د بې اتفاقۍ د وجې نه دا موږ چې څومره د ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ یو، دا زمونږ د بې اتفاقۍ وجه ده. یا موږ د صوبه سند سړی په ځان مشر کړی دی، یا هم د پنجاب مشر کړی دی، خو افسوس چې د دې صوبې کم خلک زمونږ اتفاق غواړي، زمونږ اتحاد غواړي، زمونږ ورورولي غواړي، زمونږ سره مرسته او ملګرتیا به هله کېږي چې موږ یو شو. زمونږ بې اتفاقي زمونږ د ناکامیابۍ غټه وجه ده. که زه مسکینۍ وایم، که زه شاهي وایم، دا جنت نظیر وطنونه چې دا یو یو زویم چې دا د کومراک نه مخکولي دي، دا د ملم جبې نه مخکولي دي، خو افسوس چې دې ته زمونږ دغه لیډرانو 9 کاله
تحریک انصاف پر صوبہ حکومت کو خزگور مچ اس اصاب نشتے چرد زجرن یو کوٹن دین اندر تھا البتہ دا یو کامیابی اکرا چھ دا شپار سو روپو ٹیمی شپگنیم در روپو تکھو دا وش پیتا پیٹر والی یو سل او دو پانزو سو تکر دا یو کامیابی اکرا خدای مو بخواه شرم پکار ده ده خلکو نا چه پا کم خلوانی دی را دیو ده خلکو نوود غواری خو یاو تا منگ انتهایی قمق الخکارو زهران دیتے ما زمنگا لغبل سبتم زوی ما پینزه کالو شو چه سنیتر ما هم سکا کرده گی خاص کر پا دی مسکینی که کتا پور تا زده سوزولا وگر دیدم خو ما ده ده خلکو ایس کار کرده گی پا نظر رانه لغنه بسولی دو ما سوا ده ده نا چه چر دلارم تا پوز کوم ده سکول چا جوڑ کرده ده حاجی بادر خان جوڑ کرده یعنی پینزه سکول نما او قتل و جه ده حاجی بادر خان سب جوڑ کرده ده شان خوده مو بخا ده خلق پویش وز زد لارم بل تلار وز پا تول لگه دا چه دا خلق تش دخپن مفادو پا خاطر لگیانی و بسی و سیاست و یو کار ازان لکتلی ره خلق پوه ره انشاءاللہ جوغ در جوغ دا خلق زمان سب غورب آنده که خلق رواوختو بشمار آتی کوری ره پا نو کوتو که رواوختو پا کاشوڈل کی نیم کل اعلان دو بادرخان عجی سے پا قیادت کے اوکو بیگالا ام کسان دیوی منگا اعلان کول غالو پا منگا لکسا باروکی عجی سے پستر ہے رہے دلشان دی جوغ در جوغ روان دی خلق نو تاسو سلمہ بیلے سو پوری چیزا منگا دی انتخاباتو آگا کامیابی او نا کامیابی دا زبدار ازو کما چی تحریک انصاف ام دریزے شوئے رہے نورو تم بیشمار والاڑی او الحمدللہ چه نیشنل پارٹی پا یو پیش دا حاجی صاحب در اپول خبر اوکل اندالک پا تفصیل واو رای پا دور گدو که چه بده بانه دره کالا خواب شام آکیس پا چلاو دره کالا بعد دا سپت خبری نیدی چه کنی را ما پیسی واقعی سیده ویڈیو زمانه که گی وست با دا جوور روپو والا وی بجدا بیالا که واقعی سیده پاندوس لکه واقعی سیده که دا کار کله نو لا اله الا الله محمد رسول الله چه نن تاریخ پوری ما څلور نه نه دغستی او تقریبا تل شل که از ما خپل لګیدلی دي خو کلمه تاسو وره چې نن تاریخ پوری زه د حکومت وخت نه ان شاء الله توقع کوم چې مال رحم کی خو نن تاریخ پوری لکه ما پیسې نه دغستی کنه هم نه پټیږي دویم دادا چې دې قوم ته کوز دای چه راجی سه بیازاده اینو آجی سه با لبا منگ پدر سبانه مخیل ور نشو یو دسی تیم را غلی و چه زمان گوا اللہ ده و پخویدار جان ده داره موجود نسته اکسین سه بوده ولی و چه شپیته زر روپی بولا ورگم و پقالا را دیشی نماغوی چه ارز ماغوش پا اسور لسلک از مالا که دیلی شپیته زر روپانه بزن سه بکم آگا نه موجود نسته نو لحاظا دو پوز مگه بارا که خدا خبرش و وست به ساس و دمقی دا پده که بعد از مگه چوالیس مرلی را غلی دا او آجی سب ده قوم تورو بخلا بمامو تورو بخلا سه خبرانش تا ده